ما ما کوا کنه ما واسترا ما را وای نه غلسانا غلسا ما ورګه غلسا غلسا ايه ستاره زور تو دا ګوره ګوره غلسا غلسا غلي ما کوا یو نو سره نه جاتې نو غلسه ما دا غلسه کارونه کې ما مت پر وګي تا کوا ما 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 ورګه ما کوا ما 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 غل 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 ايه ما کوا ما ورګه غلسا